السلام علیکم ملګرو زم تاسو ورو تاسو ملګری جنید خان دا جمعه ته ګورې چې دا د حضرت محمد صلی الله علیه و علیه وسلم او جمعه ته په طائف خار کې راځي جمعه ته د الله خیمه او د سر نور هم داسې خبرې د ریلیټډ د جمعه سره جوخته نو هغه د الله هم خیمه نو ویډیو کمپلیټ ګورې خپل ملګرو سره به ضرور شریک کوي کمنټ کې به سبحان الله او ماشاءالله ضرور لیکي او ویډیو به هم شیر کوي دا غر تاسو لخر جی د طائف خار دی طائف غر دی سوري چې ښکته به کله حضرت محمد صلی الله علیه وسلم مونږ کولو زموږ خوږ نبی حضرت محمد صلی الله علیه وسلم مونږ کولو یا به جمعه ته راغو نو دلته بره دی طائف دی او بره غر نه به د ماشومانو په کاڼو باندې وشتو دا د طائف هغه غر دی چې دلته به تاسو لپاره طائف کې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې ډېر زیات ظلم شوی دی نو دا هغه غر دی چې دلته به هغه وړو ماشومانو حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په کاڼو باندې وشتو بل تاسو دغه مخامخ دا کور ښکاري دا د هغه بوډۍ کور دی چې کومې بوډۍ به په حضرت محمد صلی الله علیه وسلم جمعه ته راتلو نو دغه کور کې به هغه بوډۍ ښځه اوسېده او په حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې به د خپل کور هغه ګن راویشتو هغه کومه خزله بچی کړه جمع شوې وه هغه خزله به حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې راویشته دا د هغه بوډۍ کور دی. خام مخکې تاسو وګورئ دا هغه زوړ جمعه ته دی کې بل دا طائف کې دی جی دغه تاسو له دا پوڼۍ ښکاري جی په دې پوڼو باندې به حضرت محمد صلی الله علیه وسلم خپل صحابه کرام الله مطلب سے انسٹرکشن ورکول سے تقریر وغیرہ بہو اب دل تپدی پونو باندھے بودری دو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بودری دو اور ٹول صحابہ کرام بہت رکھتا و لاڑو اگلا بے انسٹرکشن ورکول یا داس تعلیم بھی ورکول اپا دی پونو باندھے بہو لاڑو سید اور دا جمعہ چکم دے دا پا اسم ہمشتا دے پا طائف کی مطلب دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم باغا حالت کے دے اس چینجز پا کنے در اغلی سعودی عرب کی داس دیر تاریخی مقامات تھی دیر اسلامی مقامات تھی چی اگے کہ اس چینجز سعودی عرب حکومت نہ دے راوستے بل سعودی عرب چکم دے دیر غٹ ملک تھی دیر غٹ ملک تھی دا اگر جی دا محراب دے دا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم دی جی کی منس کڑے دے جمعی ورکڑی دی تقریبا 1400 سال مخ کے ما غرنگ حالات کے موجود دے اور ډیر خلک تاسو په دې باندې ښکار ډیر خلک په دې باندې لیکای کړي خپل نمونه په لیکلي دي هماغه جاهلیت ته مخکې ګورو جمعه تاسو دنه مو ګورئ دا د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په لاسونو جوړ شوی جمعه ته دې ځکه حضرت محمد صلی الله علیه وسلم خواږه قدمونه پراته دي دې ځکه هغه منځونه کړي دي صحابه کرام منځونه کړي دي اور په طائف خار کې موجود دی طائف کې تاسو له پته ده حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې ډیر زیات ظلم وړو ماشومانو په کاڼو ویشته دي هغه ټو مطلب زنانو ورسره ظلم کړی دی سړو ورسره ظلم کړی دی په طائف خار کې په حضرت محمد صلی الله علیه وسلم زموږ د پاره ده اسلام شنن راغلی دی دا په ډېر تکلیفاتو باندې راغلی دی موږ له په فری کې ملو شوی دی اور بیا هم افسوس سره دی ویم چې موږ هغه رنګ د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په تور طریقو باندې ژوند نه تیرو چې کوم تور طریقې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم موږ له خولې دی او په کوم تور طریقو باندې به موږ جنت له سنت طریقې د لزې ادم د الله په احکامات څومره په تکلیفاتو باندې دا اسلام دی دنیا ته راغلی دی دا دې کې د صحابه کرامو او وینه شامل ده د دنیا جنگونه شوی دي کفارو زموږ د حضرت محمد سلم د دنیا بیزتیانې شوی دي تاسو وګورئ دې ویډیو کې دا هغه مسجد دی په طائف خار کې ډیر زبردست ویډیو و امید لرم تاسو به ضرور خوښ شئ وي دا ویډیو به تاسو خپل ملګرو سره ضرور شیر کوئ کمنټ کې به سبحان الله لیکئ ماشاء الله به لیکئ ځکه په دې د دې جمعه دیدار لپاره به تاسو سعودي عرب له دی او تاسو له په ویډیو کې ښکاري دو نو د ویډیو کتلو ډیره زیاته مهرباني امید لرم ویډیو پر تاسو خوښ شئ وي شیر یې ضرور کړئ یار او کمنټ پہ مکئی سبحان اللہ ماشاء اللہ ضرور لکھئی ویڈیو شیئر کو لکھے بہ ان شاء اللہ عیسیٰ علیہ ثواب دستہ سدھا پارا جنید خان آفیشیل چینل سبسکرائب کریں پیج لائک کریں اور کمنٹ ضرور کریں والسلام.